السلام علیکم، امید لرم تاسو ټول بخیر او تاسو ټول به د تورګل نه هم خبرې. ګران کتونکو، تورګل په سوشل میډیا باندې د حکومت په پارټۍ باندې یو شیلنګ شروع کړی دی، او بلها هغه په ایم پی ایګانو په ایم این ایګانو په وزیرالا او د پاکستان تحریک انصاف په خلکو باندې هغه سیزونه هغه پوسټونه ورکړل، هغه الزامونه یې په ولګول چې زما خو یقین نه کیږي چې د هغو سره د هغې خبرو جواب وي. تورګل صرف د احتساب ناره وایي. تورګل وایي چې ما له به جواب راکوئ، تاسو کرپشن کړی، احتساب به کیږي، تپوس پکیږي. نو تورګل څوک ته داغه د طریقه کار ټیک ته یا غلط ته، هغه په کومه طریقه احتساب غواړي، هغه په سواد کې وسته احتجاج د پاره کال ول ور کړي، داغه د کال به کامیاب شي که کامیاب بنه شي. په دې حواله باندې زمونږ سره زمونږ د سواد سینیئر صحافي، زما استاد، زما مشر، زما ډیر محترم مشر نیاز احمد خان زما سره په دې ټیم د ټلیفون په کرخه دی. داغه سره به د تورګل په حواله باندې خبرې کوو. جی نیاز صاحب، دا راته ووایه چې په سوشل میډیا چې کوم د تورګل دا یو اکاونټ دی، په هغې باندې د ډیر وخت نه داسې انکشافات کیږي چې د هغې د تحریک انصاف حکومت چې کوم حکومتونه تیر شو په هغو باندې مسلسل تنقیدونه کوي، بیا په هغې کې د عامو علاقو د محلو د خلکو نومونه اخلي، د هغو په حواله باندې په دې خبرې کیږي. دغه خبرې خو بل طرف ته که خو اوس چې هغه کم د احتجاج دپاره کال ورکړی دی او دا څه چې روان دي، نو تاسو به حیثیت د سوات یو سینیئر صحافي دې هر څه ته په څه نظر ګورئ چې یاره دا دا څه چل دی، دا ښه کار روان دی که دا بد کار روان دی؟ سلمان جانه، داسې ده چې میډیا یا صحافت یا جرنلزم یا انفارمیشن دا د هر وخت کې د خلکو ضرورت دی چې هغې ته معلومات پوره پوره ملاو شي. بده مرغه په پاکستان کې چې دی نو په اظهار رای یا چې دی نو په خبرونو هغه رنګې ازادي نه ده چې څنګه په یورپ کې یا په نورو ملکونو کې. دلته چې کله ته خبر ورکوې، یو صحافي خبر ورکوې، نو د هغې به ثبوت ورکوې، د هغې به هغه یعنې په ذمواری سره به ورکوي، او خبر هغه چې دی نو بیا په عدالت کې چیلنج کیدیم شي. او بیا دلته داسې باثره خلک دي چې هغه خبره کاونټر کوي، مطلب هغه چې دی نو دونه پریشرایز کی. یعنی مونږ که وګورو ډېر ښه ادارې دي پاکستان کې، ټی وی ډیویژن دي، اخبارات دي، هغه هم هغه خبر نشي ورکولی د بعضې یرو نه یا د بعضې سیزون نه. تورګل غونته کې یو کس چې دی هغه راغلی دی په مذاق مذاق کې، زه ورته ویلی شم یا په هر څه کې هغه څه انفارمیشن ورکول، او بیا دا انفارمیشن هغه له خلک ورکوي او بیا خپل ځان نه ښایي. نو چې کله یو کس ځان نه ښایي، نو هغې کې دغه دی کې شکوک جوړېږي. نو کوم چې د تورګل یا د هغه سیزونه دي، هغه زه په ریګولر سره ګورم، صحافي په حیثیت باندې هغه یک طرفه دي. هغه چې دی نو د خلکو اجذباتو سره لبې کوي. یو حکومت چې هر څوک چې په حکومت کې په هغه به تنقید کېږي، او خلک وایي چې یاره دا تنقید نه بیا خلک مزم ولي. او زمونږ ټیسټ روم داسې جوړ شوی دی، د میډیا داسې جوړ کړی دی چې مونږ باندې نیګیټیو خبرونه، مساله دار خبرونه، او په چا چې تنقید شوی، د چا چې سپکاوی شوی، د چا پکې بېزتي کېږي، هغه خبرونه خوښولی کېږي، پازیټیو خبرونه زمونږ خلک زیات نه خوښوي. نو دغه یو وجه کېدای شي. اوس که تاسو وایئ چې یو کس نامعلومه کس دی او هغه په نشاط چوک کې احتجاج کال ورکړی دی، اول خو زه دا یم چې کېدای شي دې ته څوک د سره رانه شي. وجه دا ده چې یو نامعلومه کس چې هغه څوک پېژني نه، په هغه باندې اعتبار نه کوي، هغه بې اعتباره کس دی، هغه له څنګه راشي؟ او که بالفرض که څوک رالوم او دغه دی که څه چارټونه جوړ کړي چې یاره احتساب وکړي او د هغه خبرې، نو د دې نه به بیا یو ډېر غټ تنازعه جوړېږي. ځکه چې یو فریق خو به ټیک ته خوشحاله به چې یاره څوک کوم کسان چې په مخالفت کې دي د دغه حکومت، او هغوی چېرې زمونږ د ړه آواز دی یا بعضې خبرې دي مونږ ولور کړي، هغوی چېرې لکه څنګه مثال به زه د فیسبوک ورکړم، فیسبوک کې هر سړی لګیا دی او د خپل ړه خبره هغې کې اچوي، او د هغې څه وسو ایتکس جوړ شو، ضابط اخلاق جوړ شو، او څوک چې باید څه داسې سیز ورکړي چې هغه نیاز صاحب دلته کې ستاسو خبره کټ کوم. خو زیاتره خلک تورګل ته د یو صحافي په نظر ګوري، څوک ما ته ټلیفون کوي، دا ته څوک زمونږ د صحافت نورو ملګرو ته ټلیفونونه کوي، په هغوی الزامونه لګوي چې یاره تورګل ته یو زه چې چا سره خبرې کوم هغه یاره ما ته یو وایي چې تورګل داسې ما ته هم خلک ټلیفون کوي. نو د اوسه پورې چې د کوم پوسټونو وکړو او دا څه چې کوي لګیا دی، تاسو څه ګورئ چې یاره دا د میډیا د پیړ سره ریلیټډ څوک کېدای شي؟ داسې ده چې هر څوک دی د دې تر اوسه پته نه لګي، بهرحال د پردو نه شاته دی، خو دې ځونو پته لګي، ځکه فیسبوک داسې شی دی چې هغه د هر سړي پېژندګلو کوي، او ویریفیکیشن وروسته هغه اکاونټ چې دی نه کولاویږي. بیا پاکستان کې داسې ادارې شته چې هغه معلومات کوي. بهرحال کوم طریقه کار چې هغه شروع کړی دی، نو هغه د صحافتي اقدار یا د صحافت مطابق نه دی، هغه د خلکو ټیسټ مطابق دی. خلکو له یو ټیسټ ورکوي، یو چسکه ورکوي، او د دې به انجام چې دی نو هغه شان جوړېږي. سوګان دی سمو د وړاندې په وسواد کې استامیت دي،
ملا ریډیو په نوم باندې یو ریډیو بچلې دو او د خلکو د جذبات سره لبی کېده ملا فضل الله نوم به وته زه بس پاو ما هغه بچی دین د خلکو خبرې کولې او د حکومت خلاف په خبرې کولې دا سره ډیر شی پالو ورزرالو اخر کې دا هغه مقاصد درست را لوست د تورګر سم مقاصد د ورست کار شي چې دا په ایجنډا سیټینګ تھیوري باندې کار کوي د یو ایجنډا جوړای یا چا د پاره جوړای او دا یک طرفه ده یک طرفه دا سیده چې د یو مخصوص پارټي د صرف هغه ټارګټ کړی دا کوم بل ورسره دی اوس په بډاګ راغی نو د دین بډیر غټه مسله جوړیږي تنازع به جوړیږي علامه کا په دې کې به چې دینو خونریزي خطر هم ده ځکه چې یو پارټي ما څنګه وړاندې ویل یو پارټي به خوشاله خو بل پارټي چې دا غټ په زرګونو په لکونو پالو وردی هغه ته خپه دي هغه چې دینو لټون کې دي چې دا سوک ده نو کبل پرسکا د پیجنګلو شو بل زه خطر دا محسوسوم چې را بازي صاحبانو ته بچا دغه یعنی دشمنانو هم دا ډیری هغه ته قاری نو اسی به پک نوم یو چې دا پلان کې ده هغه تا ویل چې ما ته وایي چې بل خلکو ته چې دا سوک ده مالم دا تاسو کې چې دا سوک ده نو پکې دې شي چې هغه چا نه جوړ کړی او هغه باندې چې دنه دا غلط د غراشي ثبوت څه داسې ژوند راشي چې دا سړی دا جوړ کړی او دا هغه باندې حمله وشي او دا هغه په دفتر باندې یا په دغه په جان باندې دا ډیر خطرناک عمل دی او د دې خطرناک عمل نه شاید دا تورګولم نه دی خبر خو په مزاق کې یا په غپ کې وشي جوړ کړی کې دې شي په یو ایجنډا باندې جوړ کړی نو دې نه یو ډیر غټ خطر چې دنه هم سامان تم جوړې دي شي حالات تم جوړې دي شي او د دوه پارټیانو یا درو پارټیانو ترمنځ چې دا باقاعده هغه انتها پسندي خو اړ دا کنه یو طرف تم چې دنو کومګه په دې ملک کې دا پارټي نه ګورو نو په تډیر زیات خار دي هغه وس دا 13 پارټي لاړه وس لاړه جیل برو تحریک کړه شروع کی کړه یو بل تغل وای بل تغل وای ندینه به یو ډیر غټ تنازع جوړ شي او زمه که په دې ټیم کې د دې مخنیوي حکومتي ادارو نه کو ندینه بچ دینو یو بل تنازع په سواد کې جوړ شي په کار دا چې دا چلے کې دې شي دا کې شي تورګل خبره او ریومو او دې په ناپوهي کې یا په پوهي کې داس یو سازش یا داس یو دغه برخه جوړیږي چې دغه نه لاو جوړیږي او هغه لاو ډیره خطرناک دی نیاسب د تورګل چې کوم ائیډی دا اغه نه په سغه پیج ته وړیدو او د تورګل چې دغه په شانتي بلها د تورګل نور میډیانی دي او هغه طریق کار وس نور خلک هم پالو کوي هغه شانتي نور فیک ائیډیانی او فیک پیجونه جوړیږي او بس لګیاري دی او د بل پور الزامونه دي او دغه د کرپشن او دغه خبرې اترې پکې نو بحثیت تاسو د سوات یو سینیئر صحافی تاسو یو لوی تجربه ده تاسو ډیر جوړ نظر لرئ په دې ارسه ډیر تاسو د مخې ارسه تیر شو نو تاسو زمونږ د سوات خلکو ته ځوانانو ته کم خلک د سوشل میډیا استعمالی هغه ته او تورګل ته یو اخری پیغام ورکړئ تاسو څه ویل غواړئ چې د ملک په څه صورت حال کې دي او په دې سوشل میډیا سره جوړ دي څه کول پکار دي داسې د سلمان چې کله په سوات کې طالبانایزیشن راغی او خلک چې د ملا فضل الله سره ملګري شول نو هغوی د سټیټ خلاف راووتل او دلته کې ډزې او دا دومبارې او تام لیدلې مام لیدلې بیا چې کله اپریشن وشو او فوج راغی نو پوه چې دی هغه خلک چې د سټیټ خلاف وو د هغوی کورونه یې ونړول د هغوی خلک پکې مړه شو هغه پانسیالي پکې وکړه چې دغه رنګ یې چې دی په سوشل میډیا باندې چې غلط انفارمیشن ورکوي سایبر کرایم د هغې باقاعده قانون دی لا ده او پای کې ثابته شوه چې د یو سړي د بل سړي سپکاوی کړی د هغه د اجازت نه بغیر پټوان لګولي د هغه چې دی نو بېزتي کړې ده د هغې کم از کم 10 کال قید دی او بیا دغه سپکاوي په حساب سره جرمانه ده یعنی هغه کروڑ تم کې دیشي 2 کروڑ تم کې دیشي نو دا خلک چې کم پیک ائی ڈی جوړي یا ا خلک چې په نه پوهه کې د بلچا پټو لګي د بلچا چې دین هغه تزهیق کوي هغه کارټون جوړي د دې باقاعده لا دا هغه چې عدالت ته لاړ شي نو هغه چا چې کړی نو هغه سزا کې دیشي او که سړی دا وایي چې را نه زب په پیک ائی ڈی دا شم زب په نامعلوم کس را شم زب چې دین د لپاره سدا سي شیلډ ای پی ان یا مختلف سافټویر دی هغه استعمال کوم را بشم دا بالکل نه پټيږي کمپیوټر موبایل ستا موبایل چې داستا نه خدای زه اوس کمزې کې ناس يم ته په یو کلیک باندې معلومول شي چې نیاز په دې وخت کې کم زیره دا خبرې کوي سلمان دا کم زیره دا خبرې کوي دا امپوسيبل لا چې وسړی به پټ شي هغه نه بس نه غلطي کیږي په صحافت کې په جرنالیزم کې با څو خبر ورکړي دا غا سورس په کاري ریپورټر په کاري او دغه ریپورټر د خپل ریپورت باقاعده ځمواري هغه ځموار چاته خپل ادارې ته ځمواري حکومت سټیټ ته ځمواري او انتظامی ته ځمواري عدالت ته ځمواري کله خبر غلط ورکړي په دمانه کیس کې دشي د جیل ته دشي کله خبر ټیک ورکړي په انکوایري کېږي او هغه څه سزا کېږي زه صحافي زه د خبرې بالکل قائل يم چې چا کرپشن کړی چا زیاتې کړی چا پیسې خوړلې هغه ته سزا ملو شي هغه سزا دې په ازابیت اخلاق او د صحافتي اصول مطابق د اخطار شي او د سلام شو کوسته سره په پټ پټ کار اخر نه ته پوسټ سره کوم جی نو هغه چې دینو ابا مسلې جوړي اخر نه ته پوسټ نه کوم نیاز سه بو سیب دغه ما د تورګل یو ناره د هغه چې حساب باور کې جواب برا کې احتساب بکاو ته پوسټ بکاو نو د دې طریق کار نه پس
په دې ملک کې خو به داسې ادارې هم وي که نه چې هغه د احتساب او د دې دپاره جوړي. نو ستاسو څه خیال دی دغه احتساب دغه کم انقلاب چې دوره اوستل غواړي داسې کیدای شي یا دا به هغې طرف ته لاړ شي که دا به هسې پیل شي دا خبره؟ سلبان دې خو بس دا ومیم چې تورګل غونته کې آی ډي چې راځي دا هم په دې نظام په دې سیستم په مخ یوه څپیړه ده چې په دې نظام په دې سیستم کې چې دی نو چاته انصاف نه ملاویږي، احتساب نه کیږي. څوک چې غلا وکړي، غلطي وکړي، څوک د ملک پیسې ووهي، څوک چې دلته زیاتی وکړي، هغه سره احتساب نه کیږي. نو ځکه دا خلک پسې ورپسې شوی دی چې یاره احتساب دې وکړی شي. که په دې ملک انصاف وی او په دې ملک کې چې دی چا زیاتی کړی، ظلم کړی دی، هغه سره حساب کېدلی، نو دا تورګل به بیا چا نه سپورټ کوو. نه د خلکو هغه محرومیانې دي چې دا په دغه طرف لاړې. خو بهرحال زه د تورګل دغه کوم سیزونه چې دا سپورټ کوم نه، او نه وایم چې دا لیګلی، او نه وایم چې دا د ټیک دی. په ډاګه باندې وایم پکار ده چې حکومتي ادارې خپل سیستم ټیک کړي. چا چې د ملک پیسې خوړلې، چا چې د ملک سره زیاتی کړی دی، هغه راونیسي او د هغوی نه چې دی نو هغه احتساب ته وکړي، هغه د عمر برنه اهله کړي، خلکو ته وښایي چې دې سړي دومره پیسې ویلي، دلته کې دا ویلي، دلته کې دا زیاتی کړی، دلته دا زیاتی کړی. که دغه نظام زموږ ټیک شو، نو نه به تورګل لا پاسي، نه به طالبان لا پاسي، نه به بل ایجنسي لا پاسي، نه به بل لا پاسي، او دا سیستم به ټیک شي. خو که بالفرض که به د ملک انصاف نه وي او احتساب نه وي، نو په بل بل شکل کې به دا سیزونه راځي. کله به تورګل راځي، کله به سپین ګل راځي، کله به ګل خان راځي، کله به ماما خان راځي، کله به نورې ادارې راځي. زموږ د معاشره به د ګډوډۍ ښکاري. ډېره مهرباني نیاز صاحب چې تاسو قیمتي ټایم راکړو. په دې ټایم باندې به تاسو ستړي شوي وئ، خو بیا هم تاسو د خلکو دپاره او زموږ دپاره ټایم وویستو. نو ستاسو ډېره مننه، او انشاءالله نیکسټ ټایم به په داسې موضوع باندې هم ستاسو سره رابطه کوو. الله یې خوشحاله ساته. ګرانو کتونکو، زه سلمان جان ستاسو نه اجازت غواړم. د الله په امان.